السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به موږ کنټینیوډ پروپورشن په باره کې خبرې کوو. نو کنټینیوډ پروپورشن څه ته وایي؟ ګوره دلته یو ډیفینیشن دی. وایي درې کوانټټیانې، کوانټټی مطلب درې نمبرې، هغه نمبرې دي A B C. وایي هغلته به دا په کنټینیوډ پروپورشن کې چې کله دا موږ په دې فارم کې لیکلی شي A ریشو B is proportion to B ریشو C. دا دوه ریشې دي، یو A ریشو B او بل دی B ریشو C، او دا دواړه په خپل منځ کې پروپورشن دي. نو دې ته به بیا موږ وایو چې دا درې کوانټټیانې A B او دا C چې کوم دي دا کنټینیوډ پروپورشن کې دي. ټیک ده که نه؟ په دې کې چې دا کوم لاست کوانټټي دی C، هغې ته موږ وایو C ته موږ څه وایو؟ تھرډ پروپورشن. او دا B چې کوم دی B is called main proportion. څه ورته وایي؟ main proportion. ښه، اوس موږ ته پته ده چې کله دوه ریشو A ریشو B دا پروپورشني C ریشو D ته، نو د دې کې یو ریلیشن دی چې پروډکټ آف مینز مطلب دا منځکینی دوه، دا او دا د دې دواړو پروډکټ چې دا برابر دی از اکول ټو پروډکټ آف ایکسټریم وای دې دواړو ته، دا دې لیفټ سایډ ته او ټول نه رائټ سایډ ته، دې دواړو ته ایکسټریم وای، پروډکټ آف ایکسټریم. یعنی دا به زه میتھمیټیکلی داسې لیکلی شم چې بی ملټیپلای سی دا به ایکولی A ملټیپلای ډي. اوس سیم سینیریو دلته کې ده. تاسو وګورئ دلته کې زمونږه دوه ریشو دي A B او B دی B C، دا په پروپورشنل دي. نو A ریشو B is proportion to B ریشو C. نو د دې دا مطلب دی چې پروډکټ اف مین دا یو څیز به موږ اپلای کو. نو B ملټیپلای B is equal to A ملټیپلای C، یا موږ داسې لیکلی شو چې B سکویر B ملټیپلای B نه به موږ سره راشي B سکویر او A ملټیپلای C نه A. نو هغه مین پروپورشن موږ سره څنګه راووتو چې دا ایکسټریم ملټیپلای کو نو مین به راشي. ټیک ده جی. یا دا زه داسې هم لیکلی شم چې B is equal to under the root AC. نو دا موږ سره مین پوزیشن راووتو. جی ګورئ دلته کې زه یو اگزامپل سالو کوم. اگزامپل دی چې فایند د مین پروپورشنل آف 5 and 15. د دې مین پروپورشنل معلوم کړئ. نو چې دا مین پروپورشنل کی نو به هغه مین پروپورشنل معلومول دي. دا کنټینیوډ پروپورشنل کی دي. ټیک دی جی. زه به ولیکم چې لیټ 5 چې دا کوم 5 راکړی دی، بیا به زه ولیکم بی دا کوم چې موږ معلومو، او بل دا 15 are in continued proportional. نو بیا موږ دا داسې لیکلی شو، دا درې واړه ډیفینیشن مطابق 5 پیله یو مین چې کوم دی بی دا چې کوم موږ معلومه proportional to B is B ریشو 15. بیا موږ دلته دا فارموله لیکلې ده، یا د دلته کې موږ لیکلي دي چې پروډکټ اف مین از اکول ټو پروډکټ اف ایکسټریم. نو ګوره بی او بی ملټیپلای کوي، نو بی او بی چې ملټیپلای کوي بی سکویر بشي is equal to product of extreme دا 5 او 15، 5 ملټیپلای 15. ها نو دا به بی سکویر راشي او بی سکویر به موږ سره راشي 75، ځکه چې 15 5 75، او دا سکویر روټ به ختم کو په دې طریقه، دا سکویر به ختم کو په سکویر روټ په واهلو، نو بی به موږ سره راشي انډر دی روټ 75. نو دا موږ سره غ مین پروپورشن راووتلو. Students, the double example they find the third proportion of a square b square and abc. دوه کوانټټی نه given دي او third معلومول دي. نو solution موږ به ولیکو چې let a square b square او دا بل چې کوم second proportion دی abc and یو ویلیو به ځان سره بله ولیکو x be in continued proportion
نو بیا موږ داسې لیکلی شو چې دا A پیله یو دی ریشو A B C ترډ موږ ته معلوم نه دی، یعنې دا دویم شته A B C او ترډ چې کوم دی دا X دی. نو product of mean is equal to product of extreme. Product of means is equal to product of extreme. نو دا هم موږ ته پته ده product of mean یعنی دا دواړه به ملټیپلای کوي. نو دا دواړه چې ملټیپلای کوي د دې ټولو به سکویر شي، یعنی A سکویر B سکویر C سکویر، او دا دواړه چې ملټیپلای کوي د product of extreme دا دواړه، نو دې نه به موږ سره راشي A سکویر B سکویر اور X. نو زه X معلوموم تھرډ پروپورشن دی، دا X چې کوم دی X is third proportion. دلته کې زه ولیکم نو زه X معلوموم دا به ختموم، نو د A سکویر B سکویر منه بوت سایډ ډیوایډ کما، دلته کې هم A سکویر B سکویر منه ډیوایډ کما، نو دا دواړه به دې دواړو سره کټ شي، دلته کې به دې سره کټ شي، او C سکویر به موږ سره راوځي چې دا X دی. نو هغه تھرډ پروپورشن چې کوم هغه موږ معلوم کړ، کوم یو دی تھرډ پروپورشن موږ سره رالو C سکویر، یعنی کوم ته چې موږ X ویلیو کنه نو هغه دی C سکویر.